دغه کسانو نه مو به د ټولو قبایلو په مشورې سره څلوشته جوړوم. نوم بشیر احمد دی، احمد شاه مسعود زی د ساوت وزیرستان سره تعلق لرو. د غونډې مقصد دا چې د قبایل چې کله د نکی بلاوه کې یا جوړه شوله، هغې نه بعد قبایل ورچک شول. دغه دا اتفاق اتحاد وکړه چې څومره پښتونه وي چې می سره کوم ظلم کېږي، کومه ناروا کېږي، چې د دغه یو لار وباسي. نن چې دا کومه غونډه په بایناران شر غونډه شوې ده، دا د څلوېښتې په نوم مندر غونډه ده چې قبایلو یو څلوېښتای جوړوي، خو څلوېښتای د امن په نومه باندې جوړوي، د امن سره تعلق لري چې دغه څلوېښتایو پر امن باندې ګرځي. د حکومت نو د خپل حقوقې د خپل مطالبې پښتنه حقو، او چې هر چیر شي د دې حقوق وي، که ګورنر هاوس شي وي، که پارلیمنټ شي وي، که پوپولیټیکلی شي وي، دو د خپل حقوقې پښتنه حقو. نن صرف د قوم جوړول دي، زموږ د تو د اعتبار جوړول دي. سلطل کا سن شه چې د چا سره چوره وي او روکې ستای چا نیمګړی وي، او بل تاریخ شیز دی اکا مای بیا په بل تاریخ شه پیرا کې ایجنډا چې کلا قوم یو شي بانا باد نو میز د هر څه سره مشوره وي، د هر سړي مشورې میز ته ضرورت دی. یو سړی په څه کاین کاین یو خاص کر و سیاسي خلک ته او نور داسې پویا پوان چې کوم پوی خلک دي، دا ته می سپیشل دعوت ورکوي چې ته می ته قبایل ته داسې ایجنډا جوړه کا چې پاکستان خو څه که دنیا ورته ورونه شي چې دا قوم چې کوم و دا پاس شي پیدا. مقرب خان میں نماز و مسعود صدر مقرب خان سراروں کے تحصیل سر تعلق لا داغ سلوشتا ہے پختانہ پکیم کون سے تکلیف بھی آغا تکلیف دے برداشت کا بولے پورو دیر دنڈی جی او هغه نمائندگی مثال هغه خبره د حال دی پوره یو څوک چې روزي اخته مجله بکې چې څومره تکلیفونه و د پښتون ته ورسېدل، قسم قسم تکلیفونه ورس دا ځنه بند شي. یو دوه مم خبره دا چې د میره ترقیاتی جر کورینا دا ش ترقیاتی جرګه هم شامل اده، ترقیاتی کورینا د میره څومره مخ په تللې دي او څومره ورسته کوتي دي. غټه خبره خو دا چې دغه د میر چې کوم سکولینه دي تعلیم دی یاره مو ته څه ضرورت دی چې مو خبره د قلم په ذریعه یا د خبرې په ذریعه حل کېږي. زه په کلاشن کو پیلې حل کوم یاره، زه تعلیم غواړم د مو بچون، مطلب چې زه دا ویایم چې په دغه سره نه استعمالېږي، داسې استعمال شي چې هغه تعلیم یې کړی وي په صحیح طریقه سره د دنیا سره دای ځون مې څومره لیډرونی دي جرگا به امرا پر زور کاوی کاوی بیا بدا درنا هم وی بیا بدا درنا پا وزیر اعظم هاوس مخه تاو وی امرا و مجداغا شوراوی شوراوی ای آئین پا دیرا که دینا نا چه ترچو پر نوی پا چین که دنه و خستی او سه میجا چه چکیم دو یه ها چه غد گاڑای چکیم دای اوال روانی گینا درون گاڑای روانی گینا چه بیا روان شی داری گینا زمونگ آقا ده درون گاڑی مثال دای اوال خو روان دونا اوس روان شوای نمتل شوای دای را داری گینا چه چو پر حق نوی آخسته ده.